بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو تاسو ټول د شرغلاس توایم هيله د چیرته روغ او جوړ بایسته خو ځکهونکو هم شرغلاس توایم کوم چیرته سرشتون لري په ټولګي کې نو تاسو هم شرغلاس تاسو تین ماشي نو هيله د چیرلوستون مزدکړي اوسینو د لوس په اخیره کې به ان شاء الله پښتنی لرو کته ماشاءالله دوی هر او رس خپل او رځنی درسونه په منظم ډول وای نو لتاوس څخه هم هلم داده چې خپل درسونه په منظم ډول باندې ولولې زموږ تاسو د نن ورځې نه ول وسط ته مبارک ده تر هغه وخت نه وایم چې تر څو خپل کتابچې او قلمونه لزان سره ونه لری نو خیر هغه ځاکونه چې چورګې د نن نشته لري د خپل کتابچې او قلمونه لزان سره ولر تاسو هم خپل کتابچې او قلمونه لزان سره ولرئ زمشتاسو تیر لوست هغه لوست چې مشتاسو په هېدو چې سپین رڼا کچې په منشور باندې ولګي چې په کومو رنگونو تجزیه کیږي هغه رنگونو سره مشنه پیدا کړه چې په یو کلم داشان په سولو چې تیر ټول د سپیور دواله د کوم رنگ زیات د هم داشان په ټیټولو د ټولو او د کوم رنگ د سپیور دواله کم د کوم فریکوئنسی زیاته د کوم کم د لید سره مشنه پیدا کړه ته مونږ ته لاتهړل لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاږي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولري او له هغو څخه برخمن شي و سمستاسو راځو په دې باندې په هیجو چې تاسو دوه خزې تشاحشو کوم خواص لري که هم مرستسول چې هر جسم یو اندازه تشاحشو جذبوال شي او همې اختیار لدان خبره والای شي نوسکرا سودی تودوخې زی تشاشو خواس ولول نوای موضوع یا نوې نبي نبي موضوع مرساسو تولې شي نوای درس د تودوخې زی دازمشتو ترنوازې نوای لوسطه چې مرساسو پدی باندې پوهیږي چې تودوخې زی د تودوخې زی تشاشو د تودوخې زی یا تودوخې تشاشو خواس تاسو بولئ کو چې تودوخې زی ت샤شو نو تودوخذ ت샤شو څه مطلب هرہ تودوخذ ت샤شو څه شایدي تودوخذ ت샤شو خواص یا زنګړتیا وې د کوم زنګړتیا و لرون کيده نو زنګړتیا خواص ولبل سره کوم كومو... توفير یکم فرق نلري نو مستعدغه د نن وزید نه وایل وسته چوپهېجو تودوخذ ت샤شو کوم زنګړتیا و لری نو مستاسو لا کچران غښتل تاسو سره په مکمل ډول باندې معلومات لا سره ورودی وسره ځغه خواصې ګورو چې تودوخه تشاشو د کومو خواصو لرونکې دا د خواصې ډېر مهم دي لمرنۍ خاصیت چې مستاسو په دې باندې خبري کوو په تودوخته تشاشو چې دا د دی ورټیالر شپ خلاکی خبره شي یعنی لمرنۍ خاصیت دا ده چې په خلاکی خبرې شي په خلاکی د خبرې دوه ورټیالر دا دو لمرنۍ خاصیت دا خپرېدو ورټيالري ورټيالري نو دا غیلومړنۍ خاصیت دی ولیدی خلاکی دی خپرېدو ورټيالري دلیلی څه ده خو بایدو دلیل هم ولر مشته په باندې پوهيږي چې ته تو دوخه ته شاشو چې دا مشه تاسو یې لرو اون پیژنده له هم ولي بخلاخ خپرېږي مومشتاس ولیدی په خلا کې هغه مواد خپريږي یا هغه موجونه خپريږي چې الکترومغناطيسي خاصیت ولري نوومشتاس ولدي تخ په هیجو چې تو دوخه ته شاشو چې دا یو الکترومغناطيسي تپه ده یا الکترومغناطيسي خواص له ځانشې نوومشتاس ده شی یو الکترومغناطيسي ترنالیکو یا الکترومغناطيسي تپه الکترومغناطيسي تپه ته خپله مطلب ده چې د الکترومغناطيسي څه په خواص له ځانشې یا د خپل خاصيتي د الکترومغناطيسي په سره یو ډول لاک څنګه چې الکترومغناسيټه پیټ څډه ول خاصیت لري هم هغه شان تشاشو هم هم هغه ډول خاصیت نه لري تودوخه تشاشه الکترومغناسيټ کوم داس ویلې چې د دې ورټيالر شپ خلا کې خبره شي یعنی مادي موه ترټيان لري تشاشو هم هغه شت چې مادي موه ترټيان لري خلا کې په خلا کې هم د خبرې دو ورټيالري دالمرانای خاصیتو مستاسپلنده ول واي تشاشو کوم خواص چې نور لري فنور یار اناچ کوم خواص لري هم هغه او خواص ته شاشولري چې مرستاس نور کوم خواص سره شنای پیدا کړي دا چې نور کوم ډول خاصیتونه لري هم هغه شان خاصیتونه تشاشو لري مرستاس نور هم ویل چې وی الکترومغناطیس ته پد چې بخلاق د پرېدو ورتيال لري نو تشاشو هم بخلاق د پرېدو ورتيال لري دویم مستاسو پوهیږي چې د نور سرعت مساوی ده لڅو سره نور سرعت مساوي ده لدرې زر بلس پټوان دی اته متر پر سکند سره یعنی دو مړه متر پر سکند کې په دو مړه ثانیه کې نور دو مړه متر واټن وهي نو مستاسو وایو کله چې تاسو شوشئ د دې نور په سرعت خبرې چې د نور سرعت د نور په سرعت خبرې جوړه یم خاصیت د نور په سرعت خبرې مشته بدولې کو د نور په سرعت سره ول کېږي د نور په صورت خبرېږي دل بیا هم یادونه کوو په دې خاطر د نور په صورت خبرېږي چې لکه څنګه چې نور کوم خاصیتونه لري هم هغه خاصیتونه تشاحشو حمل لري نو له معنی خاصیت داو چې الکترومغناطیس ته پدې په خلا کې د خبرېدو ورټیال لري دویم د نور په صورت خبرېږي چې نور سرعت مشتا سره کل شوي چې د نور سرعت مساو کېږي د دری زربلس پته وهندیا ته متر په سیکنډ نو د نور صورت په خلا کې البته دا خلا کې د چ نور صورت په خلا کې د مراده په زیاتره کتابونو کې پدې شان لیکل شوی دی د شربت سکو سیمه ساوي کې ژوندۍ لري 30210 په 15 کیلومتره په سکه او نو ایا د دواره د اویلیبل څخه د سپرک لري نو دواره یو ډول لیکل شوې څوکما ستونځ نه شته نو مشتاص دګه یو کیلومتر مساوي کیږي لزر متر رسل چې زر تمشتاص ولست پوند درې ویلې شنه مشتاص د لست پوند درې پځای یو کیلومتر لیکوت چې هغه غاډ او دریم خاصیته د لکټرنګ چې نور مشتاص په تیر لوسونو خامرو ویلې د نور په مستقیم خط پرېش نور داس د سینخ پرېش کچیرمشتاسو وتاکته رنگ راول جنویه کژبی نه په مستقيم خط نو تشاشو هم په مستقيم خط خپریږي په مستقيم یعنی دغه پرېدا چې د نور په ډول باندې نور په مستقيم خط خپریږي نو کل اکثره چې نور په مستقيم خط خپریږي هم هغه شان تشاشو هم په مستقيم خط خپریږي دا ای بل خاصیت کچیرمشتاسو راتلو رنګ خاصیت باندې خبرې وکړلورم څړول خاصیت څالو رحم خاصيتي تر ټولو مهمه خاصیت د شکسم د ټولو مهم دی دا دا خو همدغه د شکسم ټولو راغلي دی خو همدغه څالو رحم خاصيتي کوم کور کې چې څو ځلې تر سر غوښاوي د مور حسابم رنگ تبديل کړ چې مور تاسو د اکاؤنٹ په پیژې دی تاسو شاشو شي د چینه د تاسو شاشو یو د تاسو شاشو لوم سره زبيخي او را نیماچ بيخي سم نسمل کېدې تاسو شاشو شي د چینه تہ شاشوش شیدا تی پڅډول باندې مشت یعنی د تشاشوش شیدا چې د دی واټن لمربې سره غیر مستقیمه اډی کلري دی واټن لمربې سره د واټن لمربې سره غیر مستقیمه اډی کلري لمربې سره یو داس غیر مسکه جا به ولیکم موکس اډی کلري تیر شد دا تر ټولو چې موشت اوسباید دغه زدو سی یعنی که هر څومره واټن دی ریږي نو د تشاشو شدت کمې شي لمرابې سره کچیر مستاسو د مرابې کې ونیست چې بیا یادونه وس مثلا کچیر دا هم یو څو ورسو خو هیڅ تاسو دا فرق لري کچیر مرابوسی یعنی دی واټن مرابې کچیر مستاسو پر دی واټن په دی و شریان دی مراب نو د شاش تشاشو شدت چې دا کچیر شې پای و شونه هر هر څومره چې واټن یا فاصله زیاتیږي نو تشاشو شدت کمې شي ځکه واټن سره غیر غیر مستقیمه اړیکل لري او تم معکوس اړیکلې سره څمر چې واټن ډیریج لته شاشو لمنبیځخه نمسن په مستقیم خط پريج لمنبیځخه مور شاسو کچيري منبع هم په نظر کې دلته ولي کوي یعنی منبیځخه زیاتره ځکون کې په دې باندې په هیجش لکم ځای څه خاتمن به وسرچینې موجوده چې شاشو پريج نو لمنبیځخه چې په مستقیم خط پريجي کله چې لادمنبیځخه مستقیم خط پررشول هر څمر چې واټن یا فاصله زیاتېږي نو هغه تشاشو شیدت کمېږي بدی خطر کمیږي چې غیر مستقیمه اړیکل لري پنځم خاصیت مرسته په نظر کې نیسو تشاشو شیدا تشاشو هم د نور په داول دا نور یعنی کاس کاو انکسار کېدو تداخل کاو تفرق کاو نو ټول خاصیتونه د نور لري مثلا کثرنګ چې نور یعنی کاس کاو تشاشو هم انکسار کوي یا کثرنګ چې نور انکسار کوي تشاشو هم انکسار کوي څرنګ چې نور تداخل کوي ته شاشو هم تداخل کوي لکه څنګه چې نور تفارقي ته تشاشو هم تفارق یقطبي کیږي تفارقي یقطبي کیږي استقطاب کیږي نو مشتاسو چې نور کوم خاصیتونه لري تشاشو هم هغه خاصیتونه لري نو دي نور حمله کثرنګ چينور دوه تن څرسمند لري کې چې نور, نور, نور هم كو نور شیدت هم کمې شته شوشیدت هم کمې نو لکه تاسو د مرزک او چ کوم خاصیتونه چې نور لري هم هغه خاصیتونه تشاشو هم لري همدارښان مستاسو په دې باندې هم په هیجو لکه څنګه چې مستاسو ویل چې دا چې دا د هر نور چې دا که مستاسو لکه څنګه چې په تیر او لوستونو کې په پاتې وروستیو مشتاسوای چې کچیر یو نور یا سپینر نن په منشور باندې تجزیه دي سي ته ټولو کم انحراف چكاي سور د همداسې نورنګونو همدل تشتونو لري او زیات انحراف چكاي بنفشته د دېغه انحرافونو کم دي بنفش کم ده او بنفش انحراف زیات ده او د سور کم ده نو د هر یو چې انحراف څو سي هر یو چې انحراف زیات و سي ټولي موج کم ده کچیر مشتاسو ټولي موج په کتاب کې هم راکړل ټولي موج کې به دلته امي سره وشي د سور ټولي موج مساوي ده دی څورنګ طولموږ مساوي ده دی څور طولموږ مساوي ده لا و اشاريه البته دی بنفش طولموږ کم ده ځکه طولموږ نه لا غسره غير مستقيمه اړيکلري نو خپل دي بنفش طولموږ مساوي ده لا و اشاريه 15 ضرب لاس پروتوبندي منفي و مترسر دغه مرده مسل مستسوي بنفش به مرده هامده شان دی څور تکچير مستسوي متوجي وسو ده هم کچیر مشته سره سو دی بنفش چې دای د سپیوړ دواله کم د ځکه دغه انحراف سيټن د سپیوړ دواله مساو کې ل څلور ضرب لستوندي منفيو متر سره او همدار شند سور مساوي د لوه 0.15 ضرب لستوندي منفيو متر سره او همدار شن فریکوئنسي بیا غیر مستقیمه لري ل دې سره ټولې موجونه ته په ور ډول له فریکونسي سره غیر مستقیم اړیکه لري نو کله چې په ور ډول زیات وو سينو باید فریکونسي څخه دا ولوسي باید فریکونسي ډیره کم وو سي چې موږ تاسو په کتاب کې هم فریکونسي راکرل شوی د دې مساوي د چلور اشاره چلور ضرب لس پوټواندي 440 سره او د دویم همراکلو شوی د چ مساوی د 10.15 ضرب 10 توان دي 440 سره نو چې د هر ول سپيوش 2.1 کم ووسي دغه فریکوئنسي زیاته دا کوم چې سپيوش 2.1 زیات ووسي لکثرنګ 3 سپيوش 2.1 زیاته دغه فریکوئنسي کمه ده نو مرصود له دې سره شنه پیدا کړ کچیر مرصود راسو په دې باندې خبر وکړو چې دا د جذب ذریب جذب ظریب څه ډول کیږي نو مشتاص په دې ډول باندې لولو چې جذب ظریب د جذب لري مشتاص د دې انامه باندې شوی چې جذب دری مساوکی جلا واردې شوی انرژي البته واردې شوی انرژي جذب شوی انرژي په واردې شوی انرژي ای دوه چې دا جذب شوی انرژي جذب شوی انرژي او همدارشان ایو چې دا واردې شوی انرژي وارده شوي انرژي ها دویم چي دا جذب شوي انرژي موږ تاسو په دې ډول باندې لیکو چي جذب شوي انرژي کچير موږ تاسو په ور دي شوي انرژي باندې وي شو دي غته موږ تاسو دي قادي جذب دي قابلیت ول کې جوړته دي جذبولو قدرت ویل شو چتدا دی امسيو پاور پنن سره دی جوړتا د جذب قابلیت البته دی جذب قابلیت مشتسبه دی ل امسر شو دل کې جنې ویته دی جذب قابلیت ویل شو دی جذب قابلیت نو دی هر ماده دی جذب قابلیت څو څو ترمنځ دی هر ماده دی جذب قابلیت دی صفر او 15 دی ترمنځ مشتسبه طبیعت کې دا سي جسم نه لرو چې بلکې ټوله وارد شوې نری جذب کړي هر جسم د چي اوڅه اندازه جذبې نو مش تاسو حتمنه حقيقی د جس قابلیت د صفر یو دیو ترمنزه مرسه سوای کلس دیو جسم ته شاشو جذبوی هملای شیللا سور کی کچیت کڅه هم تودوخ درجه پورن هم اډل ری خو دیو جسم په جنسیت پوری هم اډل ری چې جسمونو جنسیت هم تغییر کوي چې ترسو څومره انرژي د کوله شې څومره شاشو د کوله سی جذب او څومره کوله شې دی للا سور کی نو مستاسو که چیرغوارت وی دي سم دي جذب ځاري بلا سره وډونو کولای سول دي رابطي څخه لاس راوړي چې شبي انرژي مقدار مستاسو کې پوارد شي انرژي باندې او وي شو نو دي جذب ځاري بلا سره ځي چې دغه ماده څومره تودوخه کولای شي جذب لري دا اوس مستاسو د ننوزینه وایلو واست سم مستاسو د ننني برخې موضوعات ول وسل را به مستاسو ننوزینه وایلو واست په یو ځل را ټول کړ مستاسو ننوزینه وایلو واست د دوه خسته شاشو خواسو نور نهي خاصيته د په خلا په خلا کې د پرېدو ورتیا لري د نور په صورت کې ریجی همداشن په لمنبي څخه په مستقیم خط خريج یعنی کو جوړ نه خريج او ساده مثال یې کچیر مرستاس کورونه کې یو ور خلاص پریژد او یا هم یو درز موجود واسي هله تک چيري ورانغي مرستاسو خونو ته يا هم کوټو ته را دننه شي هغه په مستقیم یو سيده خط باندې خريج هونداشن تشاشو شدد شي د هغه واټن لپاره مرب سره مو اكو سړي کلري هر څومره چې واټن جاتي شي تشاشو شدت کمیږي او تشاشو چې د نور خاصیتونو لري نور انعکاس کوي انكسار کوي تداخل کوي تفرق کوي نو تشاشو هم انكسار کوي هم انعکاس کوي هم تداخل کوي هم, هم تفرق کوي کوم خاصیتونه چې نور لري هم هغه خاصیتونه تشاشو هم لري په دې د جذب قابلیت باندې پوه شو یا د جذب ذریعہ باندې پوه شو لو څ کومه وا د جذب قابلیت څومره ده د هر ماده جذب قابلیت مشتسل اپسیلون باندې شیو چي د مشتسل غلمیت مشتسل اپسیلون وایله شو اپسیلون د صفر او همدا شاند یو ترمنځوي نو مشتسل اپسیلون مساوي کیږي ل جذب شوي انرژي په وارد شوې انرژي څومره انرژي جذب کوي د هغه کچیر مشتسل وارد شوې انرژي باندې وې شو د جذب قابلیت راځي او به هم یادونه کوم هیت جسم نسیکولې چې ټوله انرژي جذب کړي بلکې یو جذبای او څول لا څور کوي نو موشتاسو به په دغه باندې هم پراتن کلاس کې ان شاء الله اوسه دا مثال ولرو او لږه څخه نور لستون باندې په نور درسونه هم خبرې کوي كو استاذ کورنۍ دنده کې کوم مس در سوالونه دي کچیر كي مشتاسو هم دغه لپاره منظم ډول باندې وي او موشتاسو به ان شاء الله کورنۍ دنده ل سوالونه سره هیڅ کوم مقابله و نه کړی یعنی غسه به اسانه هیڅ موشتاسو اسانه سره کولای شو کوم څنګه بنوین نو چې بیا د استاذ پدانه حضور کې حاضرې جام ټول په تختن طالع ولته سره پیلوړاندی لنډه د مخلو